اخر رحمان الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتہ بیا هم خره غلا سویم ګرانه زکون کو تاس د پختو ټولګی ته هله لرم چې تاس ټول روغ او جوړ اوسې د دې ترڅنګ هله د هغران زکون کو چې له ما سره په ټولګی کې شتون لري هغه هم خو جوړ اوسې ګرانه زکون کو تاس څنګه یاستې مو هم خیوب خیستې او استاد دې هرخه چې تاس ټول جوړ او روغ وینم نو ګرانه زکون کو اله دات چې تاس هم د ورځې لپاره چېم تواله نیولې او استاد دې عفارین درخه نو ګران زکونکو په لمړي سر کې به زه تاسو ته لواز درو پیښنم نن موږ د نه هم ټولګي پښتو مضمون په ګډه سره ولو نو تاسو هم د نه هم ټولګي پښتو مضمون کتاب لزان سره ولري د دې تر څنګ زموږ د نورو لپاره پنځلسمل واسټ دی ان وان دی بلخی ابن سینا او هم دارنګا و شپې ته پاړه نو ګران زکونکو د پښتو نه هم ټولګي کتاب پنځلسمل واسټ بلخی ابن سینا و شپې ته پانه دا غو زمون د نن ورځې لپاره چې تاسو می مار فکر نو ګران زکونکو مخکې لږ څه نوې لپاره کړم دا به خو چې د تیر ورځې خاطر هم یو لنډه کتنه ولرو چې زمون تیر ورځې څه پاړو چې شی مول وبستل او هم درنګ ساسي کور نه داسې شی و ګران زکونکو په تیر ورځ کې مونږ د بشرد حقونو د لواز دویمه برخه په ګډ سره ولولستل ګران زکونکو په تیر ورځ کې مونږ په دې باندې پوښلو چې خدای جل جللو او کله چې یو انسان پیدا کړي د حق ته یو شمه حقونه ورکړې دي نو ګران زکونکو دغه حقونو ته یادېغه حقوق ته باید موږ سعید رن اوای وکړو یی دچا حقونه باید بخولاندې نکړو حقوق ته درناوی وکړو سپکاوی ورته ورنکړو نو ګران زکونکو د دې تاسو اډیر شمیر اډیر زیات شمیر حقونه وه چې انسان ته ورکوول شي ورکدې زکړې هغه د بیان زادی حق, حق. چې دا یو انسان په آزاد توګه کولای شي د دې حق څخه استفادہ وکړي ګران زکونکو نخیلته چې تاسو هم تر اوسه په سمته ځکړې وسی او د خبرخمو هم دې باخه کومه سنځه ونه لری نو ګران زکون کو را به شستاسي کورنې د 100 استاسي کورنې دنده دا وا چې تاسو باید د ټرل واس متن لاندې زموږ خپل کورنې کې ولوللې او د دې ترڅنګ فالیتونه هم باید خپل کتابچې کې سرت ورسوي نو هله دغه دوه کورنې دندم په سمته کې سرت ورسولې وي نو ګران زکون کو آی خپل کورنې دندم سرت ورسولې دي او استاد دی دیر ښه افرین دلوس په پای کې هر مروزستا ستا سي کور نه دنده ګورمه او کبه هم کومه سن جواب په ګډه سره به حل کړو نو کورونه زکهونکو را به شو خپل نو ول واسبه پای کړو تاسو چې مت یسته پوسټ دی دیر ښه افرین نو کورونه زکهونکو سره څنګه چې مخکول و ویل پنځلسه ملواس بلخی ابن سینا وشبه تمه پاړه نه هم ټولګي پختومس کورونه زکهونکو د ممکنه مل ا تھړل لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغوس خبر خمن شئ مخکې ل دې چیزه انا ول واس پېخړم خو به چې د لاس مو خو ته هم یو پاملرنه وو په رالي سکاون کو زمونګ دینل ول واسط مو خصه شي دي لمړی محمداده چې مونګ دغه پنځه رسم لپاره چې لیک سوګ دی په دوه برخه باندې ویشو لمړی برخه او دویمه برخه لمړی برخه نن ولولو تلفظ له حاضر سنځي حل کړو ترڅو تاسو هم وکولې شي دغه واسط مخصه ښه به کومې سنځي ولولې د دې ترڅنګ دویمه محمداده چې تاسو د لوس په ترسکي بعضي لغتونو سره مخامخ کیږي چې هغه بای تاسو په نه خکړې لماسه خیمانه او پورته ترڅو زه هم تاسو ته معنا دریم محمد ا د چې هغه لمړی برخه چې مونږ نن ولول ته هغه مفهوم باندې پوشو او یو سم مفهوم ترنه واضح نو ګران زکونکو هلال چې تاسو هم تر پایله مصرف همکار ووسی او دغه موخ سره یو ځای په ګډ سره ځډاکو نو ګران زکونکو راوښمه لاسبه پایل کړم په نوم لري سر کې زله تاسو ښه یوسف پورتانې کومې <مش> پورټانګه پورټان امید ده چې زموږ دي هیواد لاره هغونو میالو <مش> میالې <مش> او په هانو په دلکی چې په ملي <مش> او نړیواله کچه لړ ور نام او شهرت څخه خبر خمن دي ته چاله نام سره آشنايي است تاسو ماته دي تاسو کوم نوم ته سیرو پړه معلومات لري یا معلومات را کولې شي خاص کومه توي وایي رکز جاني صنای غزنوی مولوینا جلال الدین محمد بلخی عفरीन صنای غزنوی مولوینا جلال الدین محمد بلخی ډیر ښه عفरीन نوګران زکونکو را بو شو دا یو پښتنه خنډ تاسو خو پښتنه تاسو هم مات معلومات را کړل دي معلومات چې تاسو مطالعه لرئ او دغه سیمه تو سري سی هم پیژنئ نوګران زکونکو لوستبه فایلکو موګدخ بل هواد په تاریخ کې ډېر نوميادي علمی او فرهنګي شخصیتونه لري چې ویآړي ویآړې علمی او فرهنګي کارنامې لري هغوی نه یوازې زموږ د هوادوالو بلکې په نړیواله کچه د ټول بشريات لپاره د ویار سبب دي ل دغو نوميالیو علمی او فرهنګي شخصیتونو څخه یو هم ابن سینای بلخدي چې په دیل وسکې در پیژنئ نوگران زکهونکو نن موغله خیر سره بلخی ابن سینایه ابن سینای بلخی پیژنوچ دی او څنګه شخصیت وو سوکو او د دې پاړه بشپړ معلومات ترلاسه کوو خو په لمرې برخه کوي نوگران زکهونکو راپښو اټش پېټم پانی ته او لوسه بز داسټه فایل کړم نوگران زکهونکو په لمرې سره کې زله واسطه استلمخې سره خل ولما تاسې هم په غوړ سره ورته وغښیا هر غلیکه چیز ول ولما تاسې هم غله ما سره ولې تر سوکوله شې تلفظ له حاضر مو سنځي هر شي پنسل کتابچه حمله زانسره ولري ابن سيناي بلخي زمقدهبات او بنريواله کچا لسترو عالمانو پوهانو او طبيبانو سخه گنړکيږي اصلي نومي حسين دي پر شيخ الرئیس او ابن سينا مشهور دي په روایت په درې سوو درشپیتم هجری شمری کال او دی یو بل روایت لمخي په درې سوو او یا هجری خمریکال کې د بخارا په افشنه نوم کې لیکي زیګدلی وو پلاری عبد الله د بلخ له نوميالي صحابه او په اسکندريا نویسی میکي از توګنه لرله د منصور بن عبد المالك ساماني د واکمنی په وخت کې بخارا ته چې د سامانيانو پایتخت وو ولر سرنګچی عبد الله ډیر با تدبیره شخصیت وو دربارته یی لار پیدا کړ او ډیر ژر د دربار په محور ور کې وگنل شو حل ته یی د افشنا په کلي کې ستاره نومي خزا په نکاح کړ خدای چې جلل الله زوی برکړ نومي پر حسین کې خود چې ورسته یی د ابن سینا په نوم نړیوال شهرت پیدا کړ اسنه له وسی زموږ هیات پر بیاړی بلکې ټول نړی او انسانيت پر هغه ویاړ او فخر کوي ابن سینا دمره ورو استعداد او پیاوړی ذهن درلود چې په لسکلنې کې قران عظیم الشان او نور مروجه دینی علوم د دی دین اصول د دی آداب د علم اصول صرف نحوه لغت معانی بیان او نور ذکرل او بیا یې لم محمود مسعه څخه چې په هغه وخت کې د ریاضي او نور طبيعي علوم لوی عالم وو ریاضي او نور علوم هم ذکرل نوم وړي ورستاده تبابات پز دکړبوخت شو چپاړس کلن و چې د خپل سیمه په نومياله یو ديني عالمانو او طبيبانو کې هوښ مېرل شو د نوم او شهرت اوازې هر لور تخپري شو وای چې یو ځل نوح بن منصور ساماني پچا ډیر ناروغ شو نو ابن سينا د هغه دارو درمل وکړل هغه ژر جوړ شو کله چې منصور د ابن سينا دا بهسار په هاو او استعداد ولید سم دېستي هغه اجا... ته اجازه ورکړه چې په پاچا لزانګړي شاهي کتابتون څخه ګټه واخلي ابن سينا چې ډېر تیزهن او قوي حافظي خاوندو په ډېر لګمو ده کې د هغه کتابتون ډېر مهم کتابونه ولول وسل او د هغه زياتی او د هغه زياتی برخه یې خپل حافظي ته وسپارلې خلوګرانه زکهونکو تر دې زایا بسنه کوي پاته برخي لخر سره بلورس لولو نوګرانه زکهونکو را بشم تاسې سنځو ته هر څو چلرې لماس خي او پختي تر سوو کوله شو به د لاس ته شريت لارش خلوګرانه زکهونکو لا چاخه به شروع کړم لا شریفه جانې سره به پاري کړم شریفه جانې وایې کومه سنځلري استاذې زایا پختنه لرم مغاور سمانه دیرخه مخاور یعنی رویدړ خلک یا مثلا مشران یا يا هم لویان یا يا هغه سپینګری خلک چې په قوم کې مثلا ډیر نوم م... لري یا هم ډیر مشرای لمون څخه غوت مخاور ویل کې خنګرن سکاونت کو راو شو لوس په تاسو ته تشریح کړم خنګرن سکاونت کو تاسو اول وسې چې موږ د خپل هیواد په تاریخ کې ډیر نوميالي علمی او فرهنګي شخصیتونه لرو چې لاغه څنګه موږ ابن سینای بلخی ولوسته ابن سینای بلخی زموږ د هیواد او دواله کچا د لسرو عالمانو په هانه او د طبيبانو سره خاش میرل کده هغه یعنی ليو روايت لمخي په د 300 دریش په تم هجره انتقال او کال او د يوبل روايت لمخي په د 300 اوويم هجره کې مر کال کې د بخارا په افشنا کلی کېږي د لید او همدارنګ بلاري هم عبدلاني مېدو چې د برخل نملالي او همدارنګ په اسکندري کې وسيده لوګران زکون کو ادا محمد وي چې د منصور بن عبدالماله په وخت کې چې را ته ولړې هغه مثلا بخارا د سمانیانو پایتخت کله چې ورې لاړې عبد الله ډیر مثلا با تدبیره شخصیت درلود زر تر زر په دربار کې لا را پیدا کړ له هغه نو ورسد د افشنه په کلي کې د یو خزي سره چستار نه مې د لاغي سره لاغي سره واده وکړ چې هغه ته خدا جل جل الله یو زوی ورکړ چې د چا په نوم وو د حسین په نوم وو هغه نو ورسد ابن سینا په نوم شهرت پیدا کړ ابن سینا چې یو ډیر مثلا په اڅنګو یو شخص وو چې په دغه ابن سینا باندې مثلا نتنهامک از مونږ هیباد بلکې ټول هیباد نه پری ویارې نو ګران زکون کو ابن سینا د مرلو استفاده ترلو چاغه په کوم پلس کرنې کې قران عظیم شان ذکر او حمدان قدیر مروجه دینی علوم او حمدان نور علومي سره ذکر الله غو نور سبياله لاړې لا چا سره لا نور هغه لمحمود مساح چپورې از کی ډیرځه په پوهه عالمو لغغې خریعتي هم ذکر لاغنه روسه دی په طبابت کې ډیر زیات مشهور شو پښپانس کلنې کې د د خپل سیمې د نوميالي او ديني عالمانو او طبيبانو څخه وشمیرل شو نو ګران زکه اون کوله هغه روسه کلي چې د ټیو کې څه هم یادونه شوي چې کله نه بن منصور ساماني چې یو پاچا وه هغه ناروغ شو ابن سينا هغه ته د رجور کړل دا هغه د روسره دی شفایاب شو یعنی روغ شو لاغنه روسه کړه چې منصور د د دمره یعنی استعداد ولید هغه د سمديستي اجازه ورکړه چې د پچاہی یعنی د بچاله زنګړی شاهي کتابتون څخه استفاده وکړي هغه واخلي او ابن سینا هم چې ډیر یو بااستعداده شخصیت و هغه له دغو کتابونو څخه ډیره په تيزه توګه نه پر ډیره کومه موده کې استفاده وکړه او ډیر شمیر معلوماتي خپل حافظه ته وسپارل نو ګرانه ځکه انکو دغه وا د لواص تشریه متاسف دي بخ کومه څنګه لری نا استادې دیرخه نو کله نه زکهونکې د لوست پر اندېس کې به تاسو ته وایم چې افغانستان یعنی ډېر نوميالي سړي درلودلې ډېر عالمانو پکې ډېر په هانو پکې چې په پو هانو پکې چې هر یو ځانته شخصیت درلود او هر وخت هوا ته ډېر زیات خدمت کړو لاغه سخه ابن سینای بلخی وو چې تاسو ول وصل چې د عبد الله زوی وو په اشفنا اکلی کېږي د دې تر څنګ د پ لسکرنیکې ډېر زیات علوم ذکرل خان شریفي هم ذکرل بیا په څو کلنیکې لاغه ری پندرسکلنیکې ریاضی ذکرل مسکلیني کې په تپ کې او عالم شو رو دي تر څنګه ډیر زیات شهرت پیدا کړ او د مثلا دربار ته لاره پیدا کړه د دربار له په مثلا دربار په هغه شاهي کې تاپتون څخه غټه واخیسته لا او ډیشمیر کتابونه ذکر ډیشمیر معلومات ترلاسه راوړو نو ګران زکونکو پاته برخه دې برسینه پاړمونک بلورس ولبلو نو هغې د چتا سې د غلمړې برخه په سمتهګه 18 کړې خنو ګران زکونکو لمړې برخه 15 کړه هو استادې کومه څنګه لاره نه استادې دغه نوګران زکهونکو د کورونې دنده په حیسته وایم چې تاسو د ابن سینای بلخی په اړه یو لند مقاله ولیکئ لکتاب څخه کومک ماخلې یا خبرت چې زمکړو لکورونې څخه مور بلار څخه لخواندونکو څخه معلومات ترلاسه کړئ یا هم نور کتابونه ولولي مطالعه وکړئ راکول شي چې د ابن سینای بلخی په اړه ډېر ځات معلومات ترلاسه راوړي بلورزي حرم مرټولګي تراوړي زبې تاسو زبساسي کورونې دنده وګورم نوګران زکهونکو دغه زمونږ د نن ورځې لواص چې ما تاسو ته تدریس کړ ترڅو چې بیا چپ چپ پر کې درې کم تاسو نو ول واسه درې سوم تاسو ټول په لويو بخون کې ټبل تاسو د پیلوړان دی لنډه د مخلو